د قرآن کریم د نزول بحث. ګوره د قرآن کریم لپاره دوه نزول دي. یو نزول ورته د لوح محفوظ نه د اسمان د دنیا ته على الترتیب المعروف. د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا ته په دغه ترتیب باندې نازل شو. دا کم ترتیب چې زمون په مخ کې پروت دی چې اول سورة فاتحه ده، بیا سورة بقره ده، على الترتیب همداسې په اخر کې سورة والناس ده. نو دغه ترتیب باندې د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا ته الله پاک دفعه واحده فی شهر رمضان فی لیلة القدر الله پاک راولېږلو. دا ترتیب توقیفی دی. دا قرآن کریم کې چې زمون په مخ کې کم ترتیب پروت دی دا توقیفی دی، یعنی په همدې ترتیب باندې د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا ته دا قرآن راغلی. او دویم ترتیب د قرآن چې دی، دویم نزول هغه د اسمان د دنیا نه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. اسمان د دنیا نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته 83 سورت قبل الهجرت نازل شو او یو دیر سورت بعد الهجرت نازل شو. نو دا لږ لږ نازل شو په 23 کالو کې. مشهور قول خدا دې تاسو اوریدلې ده چې د اسمان د دنیا نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قرآن په 23 کالو کې نازل شو. شروع د 19 د رمضان نه وشو د قرآن کریم د نازلېدو، او نهم د ذوالحجې باندې نزول ختم شو. په 19 د رمضان شروع شو او په نهم د ذوالحجې باندې نزول د قرآن ختم شو. دا 23 کاله شو. 14 کاله په مکه مکرمه کې قرآن نازلېدو، یو 83 سورته. 14 کاله یو 80 سورته دا په مکه مکرمه کې نازل شو. او 10 کاله په مدینه منوره کې یو 10 سورته الله پاک نازل کړ. نو مشهور قول پکې دا دی چې دا مجموعه 23 کاله شو، لیکن صحیح قول دا دی چې پوره 23 کاله نه دي پوره شوي. په دې 23 کې قصور حذف شوي دي. قرآن کریم د نزول زمانہ 22 کاله 2 میاشتې او 22 ورځې وه. 22 کاله 2 میاشتې او 22 ورځې دا د قرآن د نزول زمانہ وه. 12 کاله 15 میاشتې او 14 ورځې په مکه مکرمه کې قرآن نازلېدو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې پیغمبر شو نو په مکه مکرمه کې پوره 14 کاله تیر نه کړ، بلکې 12 کاله تیر کړ. پکې 12 کاله او بیا 15 میاشتې او 14 ورځې په مکه مکرمه کې پاتې شو. نو 12 کاله او 15 میاشتې او 14 ورځې قرآن کریم په مکه مکرمه کې نازلېدو. تحقیقی قول مطابق 83 سورته نازل او 9 کاله 9 میاشتې او 9 ورځې پورا 3 وړاندې 9 کاله 9 میاشتې او 9 ورځې دا په مدینه منوره کې قرآن نازلېدو. په دې کې یو 10 سورته نازل. نو دا مجموعه د مکی زندګۍ او د مدینی زندګۍ بعد النبوت 22 کاله او 2 میاشتې او 22 ورځې کېږي. اوس د دې لپاره څه حکمت و چې د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا ته الله پاک قرآن کریم یکدم راولېږلو. او په دې کې څه حکمت و چې بیا الله پاک د اسمان د دنیا نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته لږ لږ رالېږلو، نجمن نجمن. نو په دې کې علما حکمتونه بیانوي. د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا ته یکدم راغلو جملتن واحدتن. په دې کې یو وجه تفخیم امر القرآن، عظمت د حال د قرآن. الله پاک دا ښکاره کوله چې دا یو عظیم ترین کتاب دی، د ټوټه ټوټه کولو قابل نه دی. نو جملتن واحدتن یکدم نازل کړو. یو حکمت پکې دا و تفخیم امر القرآن. او دویم حکمت پکې تسویه بین نبینا و بین موسی علیه السلام. موسی علیه السلام ته الله پاک تورات جملتن واحدتن ورکړو، ټول کتاب یو ځای ورکړو موسی علیه السلام ته.
نو په یو ځای ورکولو کې تعظیم نو الله پاک زموږ د کتاب د قرآن او د موسی علیه السلام د کتاب په مابین کې تسویه راوسته برابروالی راوسته د قرآن داسې حیثیت هم پیدا کړو چې دا په هغې حیثیت باندې یکدم نازل شوی نو د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا ته یکدم نازل شو تسویه بین نبینا و بین موسی علیه السلام بیا په دې کې دوه قوله دي چې اسمان د دنیا ته قبل النبوت راغلی دی او که بعد النبوت قرآن کریم د لوح محفوظ نه چې اسمان د دنیا ته راتلو نو قبل النبوت راغلو که بعد النبوت راغلو راجح قول پکې دا دی چې بعد النبوت راغلو کله چې الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیغمبري ورکړه نو بیا د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا ته قرآن الله پاک راولېږلو دویم د اسمان د دنیا نه بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نجمن لګ لګ نازلېدو په دې لګ لګ نازلېدلو کې څه حکمت و الله پاک لګ لګ ولې رالیږلو د دې جواب الله پاک په خپله کړی دی یو ځای کې الله پاک فرمایي وقال الذين كفروا لولا نزل هذا القرآن جملة واحدة کافرانو به ویلې چې ولې دا قرآن یکدم نه راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بلکې 22 کاله او 2 میاشتې او 22 ورځو کې دا ولې راځي نو کافرانو دا اعتراض وکړو الله پاک ورته جواب ورکړو کذالک لنثبت به فؤادک بس دغه پکې حکمت ده کذالک همدارنګه الله پاک فرمایي موږ دا قرآن نازلو نجمن لګ لګ نازلو لنثبت به فؤادک د دې لپاره چې ستاسو زړه ور باندې مضبوط یعنی تا تخیاج رسول الله صلی الله علیه وسلم کو انسان بشر او په حدیث کې راځي په ما باندې داسې هیره راځي لکه ستاسو نه چې خبرې هیریږي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم انسان او بشر لنثبت به فؤادک د دې لپاره چې ستاسو زړه ور باندې مضبوط کو نو الله په قرآن لګ لګ پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل و د انزال معنا څه ده ګوره الانزال لغة تحریک الشیء من العلو الى السفل د بره نه ښکته طرف ته د یو شي راښکته کول راکوزول حرکت ورکول تحریک الشیء من العلو الى السفل دې ته ویلی شي انزال نو د قرآن کریم د انزال څه معنا ده قرآن خو د الفاظو نه عبارت دی او تحریک الشیء من العلو الى السفل د دې تعلق د جواهر سره د اجسام سره تعلق لري او قرآن کریم اعراض دي لکه دا کتاب خو نه دی نازل شوی الفاظ د قرآن نازل شوي دي او الفاظ د قرآن اعراض دي نو د دې اعراضو د نزول څه معنا ده نو د دې اصلي معنا خو زده کړه تحریک الشیء من العلو الى السفل دا خو اصلي معنا ده د دې تعلق د اجسام سره د قرآن په باره کې به د انزال معناوي اظهار القراءه د انزال معنا ده یعنی نزول د قرآن کریم دو نزول من ذکر کړه یو د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا ته د دې نزول څه معنا ده اظهار القراءه او دارنګه د اسمان د دنیا نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله پاک دا قرآن نازل کړو د دې انزال څه معنا ده اظهار القراءه د جبرئیل علیه السلام په ذریعہ باندې د قرآن کریم د قراءت اظهار رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکړو نو اظهار القراءه ګوره الله پاک د قرآن کریم د الفاظو الهام جبرئیل علیه السلام ته وکړو د قرآن الفاظ د جبرئیل علیه السلام په زړه کې واچول او جبرئیل علیه السلام د اسمکه تراکوش شو او د قراءت اظهار رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبرئیل علیه السلام به چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د قراءت اظهار کولو د اظهار د قراءت د پاره یعنی د ادا د پاره په دوه طریقې وي په دوه طریقو به رسول الله صلی الله علیه وسلم دا قرآن رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیانولو یو دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د بشریت نه قوتو صورت د ملکوتیت ته حقیقت د ملکوتیت ته حقیقت د بشریت د رسول الله صلی الله علیه وسلم به بدل شو په حقیقت د ملکوتیت او بیا به جبرئیل علیه السلام ورته اظهار د قراءت وکړو د پیغمبر علیه السلام په زړه کې به د قرآن الفاظ واچول قرآن به ورته تلاوت وکړو
نو پیغمبر علیه السلام به د بشریت نه ملکوتیت ته واوړېدو او بیا به جبرئیل علیه السلام ورته وحی کوله. او دویمه طریقه به دا وه چې جبرئیل علیه السلام به د ملکوتیت نه راواوړېدو بشریت ته او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به د قرآن الفاظ بیان کړل. نو یا به پیغمبر علیه السلام صفت د ملکوتیت ته واوړېدو نو د دواړو په مابین کې به مناسبت راغلو. جبرئیل علیه السلام هم ملائکه وه او رسول الله صلی الله علیه وسلم به حقیقت د بشریت نه حقیقت د ملکوتیت ته واوښتو او بیا به ورته جبرئیل علیه السلام قرآن بیان کړو. او کله کله به داسې کېده چې جبرئیل علیه السلام به د حقیقت د ملکوتیت نه راواوښتو حقیقت د بشریت ته او بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قرآن بیان کړو. او د دې بیان د لپاره مختلف کیفیتو د وحی د لپاره او د دې بیان د قرآن د لپاره به مختلف کیفیتو. کله کله به مثل سلسله الجرس په حدیث کې راځي داسې به لکه یو زنجیر چې په یو غټ کاڼي باندې پروت یو غټ ګاټ باندې یو داسې شرنګي مثل سلسله الجرس لکه ګونګرو چې شرنګيږي یا زنجیر چې په کاڼي باندې شرنګيږي نو په دې هيئت او داسې کیفیت به او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به قرآن بیانولو. نو کیفیت به یو کیفیت مثل سلسله الجرس کله به داسې او کله به د پیغمبر علیه السلام په زړه کې القا وکړه ان ينفس في روعه الكلام نفسا ان جبريل نفس في روعي په حدیث کې راځي جبريل علیه السلام زما په زړه کې پوکې وکړو. نو کله به د پوکی طریقه وا کله به د سلسله الجرس طریقه وا او کله به د پوکی طریقه وا. جبريل علیه السلام براغلو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه کې به پوکې وکړو. په دې طریقه به قرآن ورته بیان ان ينفس في روعه. دویمه طریقه دا وا. او دریمه طریقه دا وا چې د یو سړی په شکل کې به ورته ملائکه راغله او خبرې به ورسره وکړي لکه موت چې د یو بل سره خبرې داسې عادي خبرې به ورسره وکړي. په دې طریقه به ورته قرآن بیان کړو. او څلورمه طریقه ورته دا وا چې الله پاک به د پیغمبر علیه السلام سره خبرې وکړي. جبرئیل علیه السلام واسطه به په منځ کې نه و ډایرکټ به الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کلام وکړو لکه د معراج په شپه او یا په خوب کې. په حدیث کې راځي اتانی ربی فقال فيما يختصم الملأ الاعلى. نو ګوره الله پاک هم ډایرکټ کلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کړی دی. نو څلورمه طریقه پیدا و. ګوره د وحی د لپاره څلور کیفیتو زدم. اول مثل سلسله الجرس دویم نفس فی الروع د پیغمبر علیه السلام په زړه کې پوکول. دریم دا چې جبرئیل علیه السلام د انسان په شکل کې راشي او مخامخ کلام وکړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره. او څلورم دا چې د جبرئیل علیه السلام واسطه په منځ کې نه ډایرکټ الله پاک د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کلام وکړي او قرآن ورته بیان کړي. نو د وحی لپاره دا څلور کیفیت وو. په دې بحث د نزول کې اول ما نزل اول کم آیات نازل شو او آخر ما نزل آخر کم آیات نازل شو. نو ما خو درته ویل چې په مکه مکرمه کې 3 سورته نازل شو او په مدینه منوره کې 1 سورته نازل شو یعنی 1 سورته قبل الهجرت نازل شو او 1 سورته بعد الهجرت نازل شو. نو په مکه مکرمه کې اول اقرأ نازل شو. اقرأ بسم ربک الذی خلق الانسان من علق. نو دا په اعتبار د مکی سورتونو سره اول سورت ده او په اعتبار د ټول قرآن سره اول سورت ده. په نزول کې اول اقرأ بسم ربک الذی خلق دا نازل شو او اخر کم نازل شو. نو په دې کې اختلاف ده. بعض علما فرمایي چې په اخر کې سورته عنکبوت نازل شو. بعض علما فرمایي چې په اخر کې سورته مؤمنین نازل شو او بعض علما فرمایي چې په اخر کې سورته تطفیف نازل شو. خو یو محدث ته مفسر روح المانی کې داغه قول را نقل کړی شوی دی قاضی ابوبکر رحمه الله ورته وایي. داغه د کتاب نوم دی الانتصار. هغه کې فرمایي هذه الاقوال ليس فيها شيء مرفوع الى النبي صلى الله عليه وسلم. په دې اقوالو کې څه مرفوع قول نشته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل څه تعین نه دی کړی چې په اخر کې کوم صورت نازل
نو اول کې سورته اقرا نازل شو په مکه مکرمه کې، په دې کې خو اختلاف نشته. او په اخر کې چې کوم سورته نازل شوی په هغه کې درې قول دي. بعض علما فرمایي چې سورته عنکبوت ده، بعض علما فرمایي چې سورته مؤمنین ده، او بعض علما فرمایي چې سورته تطفیف ده. او قاضي ابوبکر په الانتصار کې فرمایي چې ليس في هذه الأقوال شيء مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فدي أقوالو کې مرفوع قول رسول الله صلى الله عليه وسلم ته نه راغلی، مرفوع حدیث پکې نشته. او په مدینه منوره کې اول کوم سورت نازل شو؟ نو په مدینه منوره کې اول سورت بقره نازل شو، او آخرا پکې سورت مائده نازل شو. نو دا په اعتبار د مکی او د مدنی سره اول او اخر ما درته بیان کړو. په مکه مکرمه کې اول کوم سورته اقرا او اخر درې قول دي. په مدینه منوره کې اول کوم سورته بقره او اخر پکې سورته مائده. دا په اعتبار د مکی او د مدنی سره اول او اخر. على الاطلاق د قران اولنې سورت کوم او اخرنې سورت کوم على الاطلاق. نو على الاطلاق اولنې سورت اقرا ده، اقرأ بسم ربك الذي خلق على الاطلاق په اعتبار د ټول قران سره. او اخرنه پکې دا قول د الله پاک دی، راجح قول پکې دا دی چې الله پاک فرمایي واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله. على الاطلاق اخرنه آیات دا دی. اگر چې په دې کې مختلف شته، او راجح قول پکې غالبا دغه دی چې واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله. دا پکې اخر نازل شوی دی على الاطلاق. د قران کریم د سورتونو او د آیتونو او د حروفو تعداد، سورتونه چې دی 114 دي، او بعض علما فرمایي چې 114 دي. دوه قول دي پکې. څوک چې 114 ورته وایي هغه سورته براءت او سورته انفال دوه سورته ګڼي، او څوک چې 114 سورته ورته وایي هغه سورته براءت او سورته انفال دواړو ته یو سورته وایي. نو سورت د دې معنا درته ذکر کوم. اول تلفظ واورا. سورت په دې کې د تلفظ دوه طریقې دي، غیر محموز لکه عام متداول لفظ هم دغه د سورت ورته وایي، او دویم سورت چې حمزه پکې راوړو محموز. نو دا دوه تلفظ دي، سورت او سورت، محموز او غیر محموز. په محموز کې دوه توجیهات دي. یو توجیه پکې دا ده چې دا مأخوذ ده د سور نه. سور بقیت شی ته وایي، پس خورده ته وایي، لکه سور الحمار او سور البقره تاسو په د فقه په کتابونو کې وایي. نو که غیر محموز شي نو په دې کې دوه توجیهات دي، یا په معنا د بقیت شی سره ده، او یا په معنا د سور البنا، سور المدینه، هغه دیوال چې په آبادی باندې راتاوي او یا په خاری باندې راتاوي. نو دا دوه توجیهات دي که غیر محموزی کوي. یا په معنا د بقیت الشی، بقیت کل شیء بعضه وي، د هر شي ما بقیه، دا د مجموعه د شی بعضی وي. یو لوخه وي او پاغي کې یو حیوان وبوس کی هغه پس خورده پاتې شي، دا پس خورده بعضی وي کنه بعضی وي. مدارنګي صورت هم بعضی ده د قران. نو ګوره صورت چې غیر محموز شي یا په معنا د پس خورده، په معنا د مبقیت الشی، دی صورت ته ولی صورت وای ځکه دام بقیت الشی بعض شی وي، او دام بعض القرآن ده، صورت هم بعض القرآن ده. او دویم دا چې دا د سور البنا نشي او یا سور المدینه ته، هغه دیوال چې په آبادی او یا په خاری باندې احاطه کړی وي. نو صورت ته ولی صورت وای لاحاطتها بالآیات، لکه هغه دیوال چې په آبادی باندې احاطه کوي. نو دی صورت په آیتونو باندې احاطه کړی ده. او که محموزی کوي نو چې محموز شي، زه پکې لږ ساهو شوم، چې محموز شي سؤرن په معنا د بقیت الشی سره راځي. سؤرن په معنا د بقیت الشی. ګوره ما درته ویلي چې صورت یا محموز ده یا غیر محموز ده. که محموزی کوي نو بیا پکې یوه توجیه ده، په معنا د بقیت الشی سره راځي. دا بقیت الشی دا د محموز معنا ده. او صورت ته ولی صورت وایي ځکه دا ما بقیه د ټول قرآن ده، یعنی بعضې د ټول قرآن ده. بقیت الشی بعضې شی وي نو صورت هم بعض القرآن ده.
دا بقیت شی د محموز معنا او چې غیر محموزی کوي نو بیا دا دویمه معنا ده سور البناء یا سور المدینه نو صورت تم ولی صورت وای لکه سور البناء یا سور المدینه دا چې په مدینه او په بنا باندې محیط وي نو دا رنګي صورت دا په آیتونو باندې محیط ده یو دریم قولم پکښتا بعض علما فرمایي چې صورت د تصور نه ده سواد باندې نه پسین باندې د تصور نه او تصور په معنا د علوي او د ارتفاع سره ده صورت تم د دی وجنه صورت وای لارتفاعها بكونها كلام الله د قران کریم سورتونه چې دا ډېر اوچته مرتبه والا دي ځکه د الله کلام ده د صورت تعریف دا خو معنا لغوي و او معنا لغوي کمرانه پوه شو درې معناګانی لغوي مې درته ذکر کړې که محموزی کوي په معنا د بقیت الشی که غیر محموزی کوي نو په معنی د سور المدینه و سور البلد نو صورت تم ولی صورت وای لکه سور المدینه او سور البلد چې دا په مدینه او په بلد باندې محیط وي نو دا رنګي دا صورت په آیتونو باندې محیط وي او دریمه معنا لغوي مې درته ذکر کړه صورت ته تصور نه ده تصور او تصور ارتفاع ته وای او صورت تم ولی صورت وای لارتفاعها ځکه د دې مرتبه ډیره اوچته ده ځکه د الله کلام ده درې لغوي معناګان د صورت لپاره او اصطلاحي معنی زده کوي اصطلاحي معنی د قرآن يشتمل على ذي فاتحه وخاتمه قرآن يشتمل د قرآن هغه حصہ ده چې مشتمله په فاتحه او په خاتمه قرآن يشتمل على ذي فاتحه وخاتمه د قران کریم د دې سوراتونو د نمونه چې کوم دي دا توقیفی دي دا په احادیث او په آثارو کې ټول راغلي دي خپدې کې حکمت څه ده چې قران کریم کې الله پاک یو سلوات له سورته جوړ کړ ټول قران یقدم د الحمدلله نه شروع په والناس ولي وندرولو په دې منځ کې دا سوراتونه شو ټول یو سلوات له سوراتونه شو نو په دې کې حکمت علماء دا بیان کړی دی والسر فی تصویر القرآن تحقیق کون السوره بمجردها معجزه کشرتا الحمدلله نه شروع تر والناس پوری دا سی یکدم قران ویو په منځ کې سورتونه نه وي نو خلکو به ویلو چې دا مجموعه د قران دا یو معجزه ده حلال کې دا مجموعه د قران یو معجزه نه ده دا یو څوار لس معجزې دي هر صورت ځان ته معجزه ده نو انسانانو ته په دې تنبیه ورکول دي چې هر صورت مستقله معجزه ده نو دا پکې علماء حکمت بیان کړی دی چې الله په قران یو څوار لس سورته ولې کړو د صورت پس ورسته آیات ده د آیات یو معنا لغوي ده او بل معنا اصطلاحي ده په لغت کې آیات په معنا د علامه سره ده لکه یو ځای کې الله پاک فرمایي ان آیه ملکه ان یاتیکم التابوت ان آیه ملکه یعنی ان علامه ملکه علامه د بادشاہي د توالد ده نو آیات په معنا د علامه سره ده او په اصطلاح کې د آیات معنا ده قرآن مرکب من جمل ولو تقدیرا قرآن مرکب من جمل هغه قرآن دی چې مرکب د جملو نه ولو تقدیرا اگر چې دا جملې په کې تقدیرا قرآن مرکب من جمل ولو تقدیرا په دې ولو تقدیرا باندې دفه د یو اعتراض کو اعتراض داسې واردېږي چې ګوره قرآن ته وایي چې دا آیات دی ته وایي چې دا مرکب د جملو نه وي نون دا یو آیات دی دا خو مرکب د جملو نه دی دا رنګي بلې ورځې ته به موږ در شروع کو الف لام میم الف لام میم خو جملې نه دي یو کلمه ده نو بعضی آیتونه یو کلمه دي نو دلته په ولو تقدیرا باندې ورته جواب وشو چې قرآن مرکب من جمل ولو تقدیرا دلته چې تقدیر ولګو نو بیا د دینه جمله جوړیږي الف لام میم کې چې کله ترکیب کوو نو الته په ترکیب کې بیا تقدیر پکې لګو په نون کې چې کله ترکیب کوو نو تقدیر پکې لګو نو قرآن مرکب من جمل ولو تقدیرا د قرآن آیاتونه چې دي په دې کې درې قول دي یو قول پکې دا دی چې شپږ زره شپږ سوه شپاړس آیتونه دي په قرآن کې دویم قول پکې دا دی چې د قرآن کریم آیتونه شپږ زره دي او مشهور قول پکې دا دی چې شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته دي نو دا درې قول دي اختلاف پکې ولې راغلو
چې څوک وایي 6614 دي، څوک وایي پوره 6000 دي، او څوک وایي 6614 دي. وجه د اختلاف وقفونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دي. کله رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو ځای کې وقف کړي نو بعض علما غي ته مستقل آیات وایي، او کله بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم الته وقف نه کړي دا غنه مخکې په بل ځای کې وقف کړي. د دې وجه نه بعض نور علما غي ته مستقل آیات نه وایي، بلکې په کوم ځای کې چې وقف کړي الته ورته آیات وایي. نو سبب د اختلاف چې د وقوف النبي صلی الله علیه وسلم علی رؤوس الآیات، وقفونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دي په سرونو د آیتونو کې، په اواخرو د آیتونو کې. نو دغه اختلاف د وقفونو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د علماو اختلاف راغلو چې د آیتونو د قران څو دي. خو مشهور قول پکې دغه دی چې تاسو اوریدل 6600 آیات دي، او حروف د قران 3 درویش زره 600 او یو اویا دي. 3 درویش زره 600 یو اویا 300,000 و23,000 و600 حرف و71 حرفا. نو 3 درویش زره 600 یو اویا دا په قران کریم کې حروف دي. دا آیتونه د قران زر آیتونه علما فرمایي چې دا د ترغیب دي. زر آیتونو کې ترغیب ذکر شوی دی. دا 6600 آیات چې بعضی علما فرمایي نو دوی بیا تعداد داسې پوره کوي چې زر آیتونه د ترغیب دي. زر آیتونو کې د الله اوامر دي، او په زر آیتونو کې نواهی دي، په زر آیتونو کې قصص دي، په زر آیتونو کې وعید دي، او په زر آیتونو کې امثال دي، او د حل او د حرمت آیتونه 1500 دي. دا خو په اصول شاشي کې ویلي وي. احکام آیتونه 1500 دي، او ناسخ او منسوخ دا په کې 66 آیتونه دي. 66 آیات ناسخ او منسوخ. نو دا سورتونه په اعتبار د ناسخ او د منسوخ سره 4 قسم دي. بعضی هغه سورتونه دي چې ناسخ او منسوخ پکې دواړه وي، 15 سورته دي. دا ناسخ او منسوخ چې پکې دواړه نو دا 15 سورته دي. بعضی سورتونه داسې دي چې یوازې منسوخ پکې وي، ناسخ پکې نه وي، هغه 43 سورته دي. او بعضی سورتونه داسې دي چې فقط ناسخ پکې دي، منسوخ پکې نشته، نو هغه 6 سورته دي. او بعضی سورتونه داسې دي چې نه پکې ناسخ شته نه پکې منسوخ شته، هغه 40 سورته دي. نو په اعتبار د ناسخ او د منسوخ علما د سورتونه داسې تقسیموي. خو به هر تقدیر کم آیتونه چې د ناسخ او د منسوخ ولادي تخمي سورتونه درته بیان کړه. سورتونه په اعتبار د ناسخ او د منسوخ سره څو شو؟ 4. بعضی هغه سورتونه دي چې ناسخ او منسوخ پکې دواړه هغه 15 سورته دي، چې یوازې منسوخ پکې وي 43 سورته دي، چې یوازې ناسخ پکې وي 6 سورته دي، او چې یوم پکې نه هغه 40 سورته دي. خو آیاتونه په اعتبار د ناسخ او د منسوخ سره نو 66 آیات دي. په سورتونو کې بحث دی، تقسیم د سورو درته ذکر کوم. په سورتونو کې تقسیم دی. یو تقسیم په سورتونو کې مکی او مدنی ته دی. دویم تقسیم په سورتونو کې سفری او حضوری ته دی. دریم تقسیم په سورتونو کې نهاری او لیلی ته دی. بل تقسیم په سورتونو کې صیفی او شتائی ته دی. او بل تقسیم په سورتونو کې فراشی او نومی ته دی. او بل ارضی او سماوی ته دی. نو مختلف تقسیمات دي پکې. او دا مشهور تقسیم چې تاسو په دورو د تفسیر کې وایي، اکثر درسونو کې تاسو وایي، حبیب النسابوری رحمه الله فرمایي دا کتاب د التنبیه علی فضل علوم القرآن. نو التنبیه علی فضل العلوم القرآن په دې کې لیکي چې په قران کریم کې ډیر علوم دي، خو من اشرف العلوم پکې علم النزول او ترتیب د سورو دی چې کم مکی دي او کم مدنی دي. نو په ټولو کې اشرف العلوم دا دی چې دا تا پته ولګيږي چې کم مکی دي او کم مدنی دي. او بیا فرمایي حبیب النسابوری رحمه الله
من لم يعرفها ويميز بينها لم يحل له ان يتكلم في كتاب الله. چا چې مکی او مدني سورتونه ونه پیژندل او د دواړو په مابین کې تمیز ونه کړی شو، لم يحل له ان يتكلم في كتاب الله، هغه ته نه ده جایزه چې د الله په کلام کې خبرې وکړي، یعنی تفسیر وکړي. نو اهم بحث دی. ابن عربي رحمه الله فرمایي چې د قرآن سورتونه مختلف تقسیمات لري، یو مکی دي او بل مدني دي. په مکی او په مدني کې درې اصطلاحات دي. اول در تراجح اصطلاح ذکر کوم. راجح اصطلاح پکې دا ده چې مکی دي ته وایي ما نزل قبل الهجرة، چې د هجرت نه مخکې نازل شوي وي دي ته مکی وایي، او مدني دي ته وایي چې ما نزل بعد الهجرة، چې د هجرت نه وروسته نازل شوي وي. نو مکی دا چې د هجرت نه مخکې نازل شوي وي، ولو که په مکه کې نه نازل شوي خو چې د هجرت نه مخکې نازل شوي وي نو دې ته مکی وایي. او مدني دې ته وایي چې د هجرت نه وروسته نازل شوي وي. بیا که په مدینه کې نه وي نازل شوي خو چې د هجرت نه وروسته وي نو دې ته مدني وایي. نو مشهور اصطلاح پکې دا ده او راجح اصطلاح ده. دویمه اصطلاح بعض علما ذکر کوي چې مکی دې ته وایي چې په مکه کې نازل شوي وي، ما نزل بمکه، او مدني دې ته وایي چې ما نزل بالمدینه. کم سورتونه چې په مکه کې نازل شوي وي دې ته مکی وایي، او کم چې په مدینه کې نازل شوي وي دې ته مدني وایي. نو دا قول راجح قول نه دی، ځکه د دې قول مطابق بیا داسې سورتونه مشته چې نه په مکه کې نازل شوي دي نه په مدینه کې نازل شوي دي. په یو حدیث کې راځي انزل القرآن فی 3 امکنة، قرآن کریم په 3 ځایانو کې نازل شوی دی، مکه والمدینه والشام. بعضی سورتونه په مکه کې نازل شوي، بعضی په مدینه کې نازل شوي دي، بعضی په شام کې نازل شوي دي. نو دا کوم چې په شام کې نازل شوي دي د دې به څه نوم شي؟ دا شامی سورتونه او شامی آیتونه پکې واسطه پاتې شوه د دې دویم قول مطابق. دویم قول خدا او چې مکی هغه ته وایي چې په مکه کې نازل شوي، او مدني هغه ته وایي چې په مدینه کې نازل شوي وي. نو دا کوم چې په شام کې نازل شوي دي ته به څه نوم لګو؟ نو دا دویم قول ضعیف قول دی. اول قول راجحو چې قبل الهجرت مکی دي او بعد الهجرت مدني دي. دریم قول هم پکې شته چې مکی هغه ته وایي چې په هغه کې خطاب اهل مکه وته وایي، او مدني هغه سورتونو ته وایي چې په هغه کې خطاب اهل مدینه وته وایي. دا د علماو اقوال دي، یعنی په دې کې موږ تقلید ته محتاج یو. دا تعریفات موږ تقلیدن کړي دي، وابیان هم دغه تعریفات کوي. دا درې تعریفات چې درته ما ذکر کړل، او دیو تراجح هم وایي چې د هجرت نه مخکې نازل شوي دا مکی، او چې د هجرت نه وروسته نازل شوي دا مدني. وابیان هم وایي دا تعریف راجح دی. ولې راجح دی؟ چا ذکر کړي؟ آیات او حدیث کې نه دی راغلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په دې کې څه منسوب قول نشته، په دې کې د صحابه او اقوال راغلي دي. موږ صحابه ته حجت وایو، زموږ تعریفات صحیح دي، او غیر مقلدین صحابه ته حجت نه وایي. لہذا غیر مقلدین وابیان دي د مکی او د مدني تعریف وکړي. مکی کم صورتونه دي او مدني کم صورتونه دي، د خپل اصول مطابق دی وکړي. د دوی اصول دا دي چې آیات او حدیث، آیات کې نه دی راغلي چې مکی څه ته وایي او مدني څه ته وایي، او د پیغمبر علی السلام په کوم قول کې نه دی راغلي چې مکی او مدني څه ته وایي. دا د امتیانو اقوال دي چې ما تاسو په خدمت کې پیش کړو، او د امتیانو د اقوالو منل تقلید دی. نو موږ مقلدین ولدي وجه نه دا تعریفات کولای، او غیر مقلدین دا تعریفات نشي کولای. دا د مکی او د مدني بیانو چې ما درته وکړ. دویم تقسیم په سورتونو کې سفری او حضوری ته دی. دا تقسیم اکثر علما نه کوي، دا ډیر مشکل دی، سفری او حضوری. خو زه درته مختصر وایم، اکثر حصہ د قرآن په حضور کې نازله شوې ده، او لږه حصہ د قرآن په سفر کې نازله شوې ده. یو درې مثال به درته پیش کوم چې په سفر کې کوم حصہ نازله شوې ده. الله پاک فرمایي واتخذوا من مقام ابراهیم مصلى، دا په سفر کې نازل شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم په حجۃ الوداع کې او مسافر مکی مکرمه ته تللو، الله پاک دا آیات کریمه نازل کړو چې واتخذوا من مقام ابراهیم مصلى. دارنګ الله پاک فرمایي ليس البر بان تاتوا البيوت من ظهورها، دا د حدیبی په کال باندې نازل شو. په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مسافر.
او دارنګي الله پاک فرمای آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون الى اخره. دا یوم فتح مکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د فتح د مکی په کال باندې مکی مکرمه ته راغلی او مسافرو، نو دا آیتونه الله پاک نازل کړه آمن الرسول. دارنګي واتقوا یوما ترجعون فيه الى الله، دا ما چې درته ویل چې کوم اخیرنه آیات ده دا د حجۃ الوداع په کال باندې الله پاک نازل کړو. نو یو څلک مثالونه دي د سفری د پاره. علامه سیوطی رحمه الله په الاتقان فی علوم القرآن کې ذکر کړی دی بالاستيعاب، هغه کوم چې سفری دي. نور اکثر حصہ د قرآن چې د په حضور کې ده، یعنی په حالت د اقامت کې نازله شوې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه کې مقیم. دا مې مختصر تقسیم درته وکړ د سفری او د حضوري. په سوراتونو کې یو بل تقسیم هم شته، نهاری او لیلی ته. ابن حبیب النسابوری رحمه الله هغه فرمایي، دې کې مختصر الفاظ درته وایم. ابن حبیب النسابوری رحمه الله فرمایي نزل اکثر القرآن نهارا، اکثر حصہ د قرآن د ورځې نازله شوې ده او لږه حصہ د شپې نازله شوې. لکه په سفر کې چې لږه حصہ د قرآن نازله شوې ده، نو د شپې د قرآن ډیره لږه حصہ نازله شوې ده. یو درې مثال به د دې درته پیش کوم چې د شپې نازله شوې وي. ګوره آیت د تحویل القبله، فول وجهك شطر المسجد الحرام. بعض علما فرمایي چې دا د سحر په منځ کې نازل شو. راجح قول په دې کې دا دی چې دا د مازیګر د منځ په ټیم کې نازل شو، خو یو قول په کې دا دی چې تیاره و، نهاری عرفي نو شروع شوه. نهاری عرفي د طلوع الشمس نه شروع کیږي، د مرخاتو نه شروع کیږي. نو عرفي ورځ نه و شروع شوه، اگر چې شرعي ورځ شروع و. نو آیات د تحویل القبله نازل شو. او د سورته آل عمران اخیرنی آیاتونه دام د شپې نازل شوې دي. د حضرت عائشه رضی الله عنها حدیث ده، ان بلالا اتى النبي صلى الله عليه وسلم يؤذنه لصلاه الصبح ووجده يبكي فقال يا رسول الله ما يبكيك؟ قال وما يمنعني ان ابكي وقد انزل هذه الليله ان في خلق السماوات والارض. حضرت بلال رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د سحر د منځ د اعلان د پاره راغلو. رسول الله صلی الله علیه وسلم جړل. بلال رضی الله عنه ورته فرمایل چې ولې جاړي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې نن شپه د آیات کریمه نازل شو، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار. دا آیتونه نشپه نازل شو. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ویل لمن قرأها ولم يتفکر فيها. دا هغه چا د پر هلاکت دی چې دا آیتونه ولولي او په دې کې تفکر ونکي. ان فی خلق السماوات، په دې باندې تفکر په علم الریاضی باندې کیږي. نو علم الریاضی ډیر ضرور علم دی، نو د دې لوستل ضرور دی. اوس په وفاق کې داخل شوی دی. د موسی خان بازوی رحمه الله ریاضی په کې داخله شوی ده. د متقدمین ریاضی مشری چغمنی او تسریع او قوشجی او سبع شداد دا د ریاضی بهترین کتابونه، او دا بچی دی ویل د الله قدرت ته به عقل حیران شو. نو په دغه علم الریاضی په طریقه باندې تفکر د الله په آیاتونو باندې کیږي. نو ګوره دا آیاتونه د شپې نازل شوي. ان فی خلق السماوات والارض. یو دریم مثال بم درته ذکر کوم. ټول سورته انعام د شپې نازل شوې ده. عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي نزلت سوره الانعام بمکه ليلا جمله. سوره انعام د شپې نازل شو، یکدم نازل شو. حولها 70,000 ملک یجأرون بالتسبیح. دا چې کله نازلې دونو د دې ګر چاپیره او یا زره ملائکه وي او چغي والی په سبحان الله سبحان الله باندې سبحان الله اوازونه کول. نو ټول سوره انعام د شپې نازل شوې ده. سوره مریم هم د شپې نازل شوې ده. سوره المنافقین هم د شپې نازل شوې ده. سوره المرسلات هم د شپې نازل شوې ده. او المعوذتان قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس د رسول الله صلی الله علیه وسلم د علاج د پر الله پاک د شپې نازل کړو. نور اکثره قران چې د ورځې نازل شوی دی، خدا بعضی حصے د شپې نازل شوی دی. دا کوم چې د شپې نازل شوی دی د دې تفصیلم علامه سیوطی رحمه الله په الاتقان فی علوم القرآن کې علی الاستيعاب کړی دی چې کوم حصہ د شپې نازل شوی دی. بل تقسیم په قران کریم کې صیفی او شتائی ته د وړي څه نازل شوی دی، د ژمي
وړه او ژمه یو مفسر دی واحدی رحمه الله په دې کې دا نشته چې اکثره حصہ د وړي نازله شوې ده او بعضي حصہ د ژمي نازله شوې ده یا بالعکس د وړي او د ژمي تفصیل کې دا نشته چې څومره د وړي نازل شوې ده او څومره د ژمي نازل شوې ده خو صیفی او شتائی بعضي سورتونه په وړي کې نازل شوي دي بعضي په ژمي کې نازل شوي دي د کلالې په باره کې 2 آیاتونه راغلي دي قران کریم کې احداهما فی الشتاء دا په سورته نساء کې چې کوم د کلالې آیات ده دا په ژمي کې نازل شوی ده او په اخر د سورته نساء کې چې کوم د کلالې دویم آیات ده دا په وړي کې نازل شوی ده د کلالې 2 آیات دي یو په ژمي کې نازل شوی ده چې په اول د سورته نساء کې ده او یو په ژمي کې نازل شوی ده چې په اخر د سورته نساء کې ده الیوم اکملت لکم دینکم دا آیات کریمه په وړي کې نازل دا بهترین آیات او د اختر آیاتو دا واتقوا یوما ترجعون فيه الى الله دا کوم چې ما درته ویل چې اخرنه آیات ده دا په وړي کې نازل نو د قران اخرنه آیات په وړي کې نازل شوی ده واتقوا یوما ترجعون فيه الى الله دا رنګي سورۃ النصر اذا جاء نصر الله دا په وړي کې نازل شوی ده چې په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات تنبیه و او په ژمي کې یو مثال درته ذکر کوم ان الذين جاءوا بالافك عصبه منكم دا د افک واقعه چې دا په ژمي کې نازله شوه نو دا یو څه مثالونه می د وړي او د ژمي درته ذکر کړم نو ګوره سورتونو کې یو بل تقسیم دی صیفی او شتائی ته وړي او ژمي بعضي سورتونه د وړي دی او بعضي د ژمي دي بل تقسیم دی په سورتونو کې فراشی او نومی ته فراشی پیغمبر علیہ السلام په بستر پروت دی خو ودنه دی و دې حالت کې الله پاک وحی نازله کړی ده او په خوب کې چې پیغمبر علیہ السلام وده دی په دې حالت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم بعضی آیتونه نازل کړي نو فراشی یو مثال درته ذکر کوم والله يعصمك من الناس الله پاک بتا د خلکو نساتی رسول الله صلی الله علیه وسلم ګارد لرلو باډي ګاټان لرل د شپې د آیات کریمه نازل شو والله يعصمك من الناس نو باډي ګاټان یو شړل لري کړ یوازې وته شو نو دا فراشی دی ودنو خو په کټ کې پروت په بستر پروت او دارنګه غدری آیات الثلاثه الذين خلفوا وعلى الثلاثه الذين خلفوا دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په بستر باندې پروت چې الله پاک دا آیاتونه نازل کړ نو دا فراشی آیاتونه او نومی آیاتونه داسې آیاتونه مشته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وده دي او د خوب په حالت کې الله پاک پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل کړي دي دا سورۃ الکوثر چې تاسو تلاوت کوئ ان اعطیناک الکوثر دا د خوب سورۃ ده الله پاک د دې القا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په خوب کې کړی ده نو دا نومی سورۃ ارضی او سمائی بعضی سورتونه دا بل تقسیم دی په سورتونو کې ارضی او سمائی ته بعضی سورتونه پس مکه کې نازل شوي او بعضی په اسمان کې الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړي نو دا اخیرنه تقسیم درته کوم ارضی او سمائی او دریم پکشتا بعضی ارضی دي بعضی سمائی دي بعضی مانزل تحت الارض فی الغار د زمکه لاندې رسول الله صلی الله علیه وسلم په غار کې او الله پاک ور باندې سورتونه نازل کړ نو دا دریم د اخیرنی تقسیم کې تسلیث دی سمائی سورتونه ارضی سورتونه او مانزل تحت الارض فی الغار اکثر حصہ د قران ارضی ده پس مکه کې الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړي او د سمائی د لپاره به یو 2 مثال درته ذکر کړم یو مثال الله پاک په اسمان کې کوم آیتونه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړي دي دا آیات کریمه ده ما منا الا له مقام معلوم دا آیات کریمه د معراج په شپه باندې الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړي په اسمانونو کې ما منا الا له مقام معلوم دارنګي سورۃ الزخرف کې یو آیات ده واسأل من ارسلنا من قبلك من رسلنا دا آیتونه الله پاک په اسمان کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړي او دارنګي 2 آیتونه په اخر د سورۃ بقره کې
اخر د سورته بقره چې کوم دو آیتونه دي دا الله پاک د معراج په شپه باندې د اسمان او د ځمکې په منځ کې په هوا کې الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسمان او د ځمکې په منځ کې او تحت الارض فی الغار په غار کې چې کوم سورتونه نازل شوي دي نو سورۃ المرسلات یو مثال دی. سورۃ المرسلات تحت الارض فی الغار رسول الله صلی الله علیه وسلم په غار کې چې الله پاک ورته دا وایي. ترتیب د سورو په کوم ترتیب چې دا سورتونه مونږ تلاوت کوو دا ترتیب عندي دی او که توقیفي دی. جمهور علما فرمایي چې دا توقیفي دی. یو محدث علامه کرمانی رحمه الله هغه فرمایي ترتیب السور هكذا هو عند الله في اللوح المحفوظ. ترتیب د سور زمون په مخ کې چې کوم پروت دی په لوح محفوظ کې په امدي طریقه د الله پاک سره ترتیب السور هكذا هو عند الله في اللوح المحفوظ په امدي طریقه د الله پاک سره په لوح محفوظ دا